بسم اللہ الرحمن الرحیم. خوږو اوریدونکو السلام علیکم. زما هومیوپیتک ډاکټر ولی خان او دا وخت وزو د خپل کلینک زیاد هومیوپیتک کمپلیکس چوټا سمربا حاجی لونګ باجوړنا تاسو ته مخاطب یم. زمنګ د کلینک رابطه نمبر دی 03003980054. او زمنګ د نن موضوع دا یورین ریبلینګ یا یورین انکنټیننس یا یورین لیکیج، یعنی د تشو میتیازو خطا کېدو یا د تشو میتیازو د کېدو نه وروسته د تشو میتیازو قطرې راتل یا اودس نه وچیدل. دا یو ډیره عامه او کامن بیماری ده. دا ماشومانو ته هم وي، دا ځوانانو ته هم وي، دا د میډل ایج خلکو ته هم وي او بوډاګانو ته هم وي او زنانو ته هم وي. زنانه د دې بیماری نه زیات متاثر کیږي او تقریبا هغه زنانه د چا عمر چې د 20 نه د 37 پورې وي نو تقریبا 37% زنانو کې دا بیماری وي، او کمې زنانه عمر چې د 60 سال نه بره وي نو تقریبا په 39% زنانو کې دا مسله وي. دا یو ایس ای د ټوټل پاپولیشن 1/3 حصه چې دا هغه د دې بیماری ښکار کیږي او شکایت کوي. دا بیماری یعنی د تشو میتیازو خطا کېدو یا تشو دس نه وچیدل، دا منګه په 15 قسمه کې تقسیم وو. اولنی قسم ته منګه ارجنسی انکنټیننس وو یا وته اور اکټیو بلیډر وو. په دې کې بیمار ته اچانک د تشو میتیازو حاجت پیښیږي او دا حاجت دومره شدید وي چې مریض باتھرومه پورې تللی نشي او په لار لار کې د تشو میتیازې خطا شوي وي. داسې بیماران د ورځې 4 نه واله د 8 ځله پورې خپل یورین پاس کوي او د شپې ورته بیا هم بار بار د تشو میتیازو حاجت پیښیږي. په دې کنډیشن کې چې کم وجوهات دي، نو اولنی وجوهات یې سسټایټس دی، کم ته چې منګه د مثانې زخم وو یا اعصابي بیماران، کم ته چې منګه ملټیپل سکلروسز وو یا وته پارکنسن ډیزیز وو یا وته سټروک وو، فالج وته وو یا انلارج پاسټریټ د چا د مثانې غوښه چې سوا شوي وي، نو هغه خلکو ته دا قسم شکایت وي. بل قسم ته منګه سټرس انکنټیننس وو. په دې کې بیمار ته د ټوخي سا، د پرنجي سا، د خندا سا یا د غټ وزن چې دو سره د هغونه تشې میتیزې چې کوم دی خطا کیږي، تشې میتیزې ته بیږي. او دا په هغه خلکو کې کامن ده، کوم خلکو چې چرته مخکې د پاسټریټ ګلینډ یا د مثانې د غوښې اپریشن کړی وي. بل قسم دی هغه ته منګه افټر ډریبل وو، او دا خاص کر په الکانو کې دا بیماری ډیره کامن ده. په غټ عمر کې هم کامن وي خو په الکانو کې دا بیماری زیاته وي. په دې کې چې څوک یو ځل تشې میتیزې وکړي، تشې میتیزې ته ناس وي او بیا د تشې میتیزو نه پاسیږي، نو هغو ته د تشې میتیزو قطرې راځي، یعنی د تشې میتیزو د کېدو نه وروسته د تشې میتیازو قطرې راتلل دې ته مونږ افټر ډریبل وو. او دا بیا هم په دوه قسمونو کې وي، یو ته مونږ پوسټ میکچوریشن ډریبلنګ وو او یو ته ټرمینل ډریبلنګ وو. د دې اصل وجه دا ده چې زمونږ چې کومه مثانه وي هغه پوره نه تشیږي. کله چې مونږ تش او دس ماتو نو زمونږ مثانه پوره نه تشیږي، او چې زمونږ یوریټر دی نو په هغه کې سنا څو تشې میتیازې پاتې کیږي، او بیا چې مونږ کله د تش او دس ماتې نه وروسته پاسو ګرځو نو هغه قطرې بیا دوباره راځي. دا بیماری هم په هغه خلکو کې زیاته وي کم ته چې د پاسټریټ ګلینډ مسله وي، یعنی مثانې د غوښې، او بل د پیلویک فلور مسل د ویکنس نه دا بیماری راځي. دا پیلویک فلور مسل دا یو داسې پټه ده چې دا زمونږ بلیډر یعنی مثانه کنټرول کوي او زمونږ تشې میتیازې کنټرول کوي. بل قسم یې چې دی هغه ته مونږ اوور فلو انکنټیننس وو. په دې کې تشې میتیازې یا روزانه یا کله کله تشې میتیازې چې کوم دي هغه پرې کیږي، او یا قطرې راځي یا تشې میتیازې د انسان نه تویږي. د دې مین وجه چې دا هغه ابسټرکشن دی، که چېرته زمونږ د تشو میتیازو په اعضاو کې سرکاوټ وي نو د هغه وجه نه کیږي. بل پنځم قسم چې دی هغه ته مونږ ټوټل انکنټیننس وو، یعنی په دې کې زمونږ مثانه بالکل تشې میتیزې نشي جمع کولی. مونږ چې وبسکو، مونږ خوراکونه کوو، او زمونږ کمې تشې میتیزې چې جوړیږي نو هغه فوراً بهر ځي او په مثانه کې دا نه جمع کیږي. د دې چې کوم مین کاز دی نو هغه وراثتي طور باندې زمونږ په مثانه کې څه فرق وي، یا زمونږ مثانه وړه وي، یا مثانې کې دا اهلیت نه وي چې هغه تشې میتیزې ایسار کړي. او بله وجه اسپاینل انجری ده، که چېرته څوک راولېدلی وي، په ملا وهل خوړلی وي یا غټ وزن اوچت کړی وي،
هغه سپ ملا کې درد شوی وي یا اکسیډنٹ کړی وي، نو د دغه وجه نه هم دا بیماری راتلی شي. د تش میتیازو د خطا کېدو یا د تش میتیازو د قطرو راتلل یا تش اودس ماته نه وچیدل، د دې مختلف وجوهات دي. خو چې کمی غټ غټ وجوهات دي نو په هغه کې یو وجه دوایانې دي، هغه دوایانې چې کمی د بلڈ پریشر د پاره استعمالیږي یا د تش میتیازو د زیاتېدو د پاره استعمالیږي، نو د هغې د وجه نه هم دا بیماری کیږي. بله وجه د یورینری ټریک انفیکشن دی، زمونږ د ګردې مثانې یوریټر یوریترا انفیکشن، یعنی د ته جراثیم لګېده یا د دې کې چې زخم وي، نو د دې وجه نه هم دا بیماری کېدای شي. بله وجه یې چاکه د پراسټریټ گلینډ آپریشن کلی، یعنی د مثانې د غوښې آپریشن یې کلی، نو د دغه وجه نه چې کم مسل دی هغه کمزوري شي او دغه د وجه نه هم دا بیماری کېدای شي. بله وجه یې د غټ پاسټریټ دی، یعنی چې چا پاسټریټ گلینډ غټ وي نو هغه ته هم دا بیماری کېږي، خاص کر دا په غټو خلکو کې د 50 سالنه یا د 60 سالنه چې بره خلک وي. دغه شان یوه وجه د وجود غټوالی دی، بله وجه یې قبض دی، څوک چې دایمي قبض وي نو هغو ته هم دا مسله کېدای شي. د دې نه علاوه د شوګر بیماری، د عمر زیاتوالی په زنانو کې، د حمل او د ګردو یا د مثانې یا د یوریټر یا د یوریترا سټون چې کوم دی هغه هم د دې بیماری باعث جوړېدای شي. دغه شانې زمونږ د سپاینل کارډ انجری چې هغه هم د دې بیماری باعث جوړېدای شي. او د تش میتیازو قطرې راتلل، یعنی د تش میتیازو کېدو نه وروسته د تش میتیازو قطرې راتلل، د دې چې کوم مین وجه ده نو هغه د پیلویک فلور مسل ویکنس دی، یعنی زمونږ د مثانې چې کوم مسل دي، کومې پټې دي، د هغه کمزوري ده. کم خلک چې د دې بیماری ښکار وي د هغو تش اودس نه وچیږي، یا د تش میتیاز کېدو نه وروسته د تش میتیاز قطرې راځي، یا هغه خپل تش اودس نشي ټینګولی، تش میتیاز نشي ټینګولی، نو داسې بیماران چې کلم تش میتیاز کوي نو هغه دې قصدن آمدن تش میتیاز سټاپ کوي، لکه تش میتیاز شروع کړي نو هغه دې سټاپ کی، بندي دي کی، او لگ انتظار دیو کی دوباره دی شروع کی، نو د دې سره زمنګا د مسانې هغه مسل چې کوم دی هغه مضبوطیږي. بل چاته چې دا مسله وي نو هغه دی چې کوم سکروټم دی د تش میتیاز چې انسان وکی، نو د تش میتیاز کې دونه وروسته کم سکروټم چې دی د هغه نه دی د چپ لاس د درې ګوتې لاندې کی دی، او داسې بره طرف ته خیټې طرف ته دی راوړي، نو په دې پیپ کې چې کومې تش میتیاز وي نو هغه به بره راشي او زمونږ یوریتره ته به راشي، کم چې په پینس کې یوریتره وي، نو د هغه نه دی وروسته یا د پینس شیکنګ کوي یا د سکویزنګ کوي، نو چې کومه قطره په یوریتره کې وي هغه به بهر وځي. یو طریقه کار یې دا دی. بل د پیلویک مسل د مضبوط کېدو لپاره اکسرسایز کولی شي، او په دغه اکسرسایز کې یو سړی دی عام د ورځې چې تش میتیاز نه کوي او عام حالات کې دي، هغه دی دا سوچ وکړي چې زما په یوریترا کې تش میتیاز دي، یعنی زما د تش میتیازو په نالۍ کې تش میتیاز دي یا زما نه تش میتیاز تویږي، نو هغه دې په ذهن کې داسې راولي چې زما نه تش میتیاز تویږي او زه د هغه د ټینګېدو کوشش کوم، نو هغه دې تش میتیاز ټینګوي، لکه په ذهن کې به دا وي اکچولي خو نه وي، خو په ذهن کې دا وي چې زما نه تش میتیاز تویږي او زه د هغه د تش میتیازو د ټینګېدو کوشش کوم، نو دغه شانې دې 15 سیکنډه یا 10 سیکنډه ځان راټیټ کړي، بیا دې ځان ریلیکس کوي، او بیا دې یو 15 سیکنډه ځان راټیټ کوي، تقریبا 10 ځلې دا اکسرسایز کوي او د هر مانځه نه دې وروسته کوي، نو امید دی چې دې سره د دغه سړي دغه مسله د تش اودس ماتې نه وچېدو یا د تش میتیازو د تویدو دغه مسله الله پاک حل کړي. بل دې یو تصور کوي چې یاره زما په خېټه کې ګیس دی او دا ګیس زما نه بهر خارجېدو والا دی، نو کوشش دې کوي د خپل ګیس بهر نه د وتو کوشش دې کوي چې زمانه دغه ګیس بهر خارج نشي، او دغه دیم یو 15 یا 10 سیکنډه ځان ټیټ کوي، او بیا دې ځان ریلیکس کوي، بیا دې ځان ټیټ کوي، او بیا دې ځان ریلیکس کوي، دا دې یو 10 ځل دا ریپیټ کوي د هر مانځه نه بعد، نو امید ده چې دغه دا مسله به حل شي. په هومیوپیتک طریقه علاج کې د تش میتیازو د هر قسم کاغذ تش اودس نه وچیږي یا تش میتیاز د سړی نه تویږي، نو د دې بهترین علاج موجود دی، او کومې چې بهترین دوایانې دي دې لپاره نو په هغه کې کلیمیټس، هایپر سلف،
دا چې دي دا ټاپ د ویانې دي کینابس انډیکا هایپر سلف او کلیمیټس ټاپ د ویانې دي سټیپسګرا کاستیکم نیټرم میور گریفایټس او سیپیا کونیم دا سیکنډ گریډ د ویانې دي. نو کدا د ویانې تاسو چاته استعمال کړئ د ډاکټر د هدایت مطابق نو تاسو دغه مسله به ان شاء الله ښه شي. ثانک یو جی، مننه، شکریہ، د خپل صحت خیال ساتئ. السلام علیکم.